دیو جن محترمو که تاسو وګورئ څومره دینونه چې مخکې د اسلام نه راغلي د نبی علیه الصلاۃ والسلام د دین نه هغه یا خو د یو قوم په نوم باندې دي یا د یو نبی په نوم باندې دي. مثلا عیسایان شو دا د عیسی علیه السلام نوم طرف ته منسوب دي. دغه تاسو یهود ګورئ دغم یو خاندان طرف ته منسوب دی. مخکې چې څومره دینونو والا راغلي دي هغه یو علاقې ته یا یو کلی یا یو انسان ته یو ذات ته د هغې نسبت شوی دی محترمو. خو اسلام چې دی د عالمگیر دین دی. دیو جنا نه خو د یو علاقې نو په نوم باندې د نومې ښودی شوی دی نه یو ذات ته د دې نسبت دی بلکې قرآن اعلان کوي الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتي ورضیت لکم الاسلام دینا. برل عرض میں کہو محترمو د مخکینی انبیاء په باره کې قرآن مجید هم د دې خبرې ذکر کوي وإلی عاد اخاهم هودا. عادیانو ته مونږ رور د دیو هود علیه السلام لیږلی یعنی د ده بعثت صرف د ده قوم ته شوی و د ده د قوم دپاره دی لیږلی شوی و د ده بعثت صرف د ده د خپل قوم د هدایت او رهنمایي دپاره و. د شعیب علیه السلام په باره کې قرآن وایي وإلی مدین اخاهم شعیبا. د مدین والاو د ده ورور شعیب علیه السلام لیږلی. د موسی علیہ السلام په باره کې قرآن وایي ولقد ارسلنا موسى بآياتنا ان اخرج قومك من الظلمات الى النور. موسی علیہ السلام من خپل قوم ته لیږلی یعنی په کوم قوم کې د موسی علیہ السلام بعثت شوی او صرف د هغه قوم د هدایت دپاره موسی علیہ السلام راغلی. دغرنگی د عیسی علیہ السلام په باره کې هم قرآن مجید رسولا الی بنی اسرائیل د عیسی علیہ السلام بعثت هغه صرف بنی اسرائیلو ته شوی بس. دیو جن خو نن تورات هم مني انجیل هم مني. عیسی علیہ السلام ته د یو بل قوم یو زنانه راغله او د عیسی علیہ السلام نه مطالبه وکړه ما ته نصیحت وکړه. هغې ورله جواب ورکړو ویل زه بني اسرائیلو دپاره راغلی یم زه د انسانانو روټۍ هغه سپو ته د اچولو دپاره نه یم راغلی. او محترمو اوس هم دا وه مخکې چونکې دا د یو بل سره رابطه او تعلق دا ذریعه د ترسیل او د ارسال دا رابطه مکمل محترمو د دې څه طریقه کار نه و. دیو جن ما مخکې ویلو محترمو چې عقل هم د دې خبرې تقاضا کوله چې د هرې علاقې او زمانې دپاره جدا جدا نبي راشي. خو چې کله محترمو نبی علیہ السلام الله دنیا ته راولېږو د دغې نه پس دا ټوله دنیا محترمو دا یوه قبیله جوړه شوه. بلکل نن د رابطې ذریعه بلکې د دنیا د یو ګوټ نه بل ګوټ ته وګوره هغه رابطه هغه یو بل ته راتلو ذریعې دا دومره زیاتې شوي دي محترمو دلته به یو کار وشي سیکنډونو کې به هغه پوره دنیا ته خپور شي. او مخکیني قومونو دیو چې یو کامل شریعت راغلی وی د پوره انسانیت د رهنمایي دپاره دیو د هغې تحمل او برداشت هم نشو کولی. کله چې دغه پوره دنیا د یو قوم شکل اختیار کو بیا د دې خبرې ضرورت پېښ شو چې یو داسې دین او شریعت یو داسې شریعت راشي یو داسې دین راشي چې هغه کاملي او عالمگیر یو د قیمته پورې د انسانیت د رهنمایي دپاره. نو الله رب العزت په دغه زمانه کې نبی علیہ السلام دنیا ته راولېږو او اعلان یې وکړو الیوم اکملت لکم دینکم. نن ورځ ما کامل کو ستاسو دپاره دین ستاسو واتممت علیکم نعمتي او پوره مې کو په تاسو باندې نعمت خپل ورضیت لکم الاسلام دینا او ما ستاسو دپاره په طور د دین باندې اسلام هغه خوښ کو غوره کو. نو یو جدا او محترمو د نبی علیہ السلام د راتلو د شریعت محمدی صلی الله علیه وسلم دنیا ته د نزول چې د دې په ذریعه سره تکمیل راغی د مخکینی شریعتونو. او دوی محترمو مخکینی کتابونه د قرآن مجید او د نبی علیہ السلام د راتلو نه مخکې
د مخکې ادیانو کې دومره بګاړ پیدا شوی و چې کم آسماني دینونه کم د آسماني دینونو منونکي دیو خپلو کې سره یو بل سره مشتو غریبان شوي د يهودو لاسونه د نسواراو په غریبانونو کې د نسواراو هغه د يهودو په باره کې خپلو کې دومره حد ته رسېدلی و چې په یو بل باندې د کفر فتوی لګولې قرآن هم ځای په ځای هغه نقل کوي وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء يهود ویل دیو په هیڅ دین باندې نه دي دا خو گمراه دي بيدینه دي او نسوارو يهودو تر هغه څه نسبت کوي دا په هیڅ دین نه دي گمراه دي بلاري دي او محترمو دغه اختلافات دومره حد پورې رسیدل چې په بنیادی عقایدو کې اختلاف دا وي موجود نو دیو جن قرآن مجید راغی هغه د دیو د هغه اختلافاتو فیصله وکړه قرآن مجید زې په ځکه کې اعلان کړي وانزلنا عليك الكتاب پیغمبر مونږ ته کتاب پتا باندې کتاب نازل کو لتبين للناس ا دې لپاره چې تخلقو تخکارخ کلاو صفا صفا بیان وکړي فی مختلفو فيه دا هغه څه مبارک چې دوی اختلاف کوي وهدن او دا قرآن هدایت دی او رحمت دی دا هغه قوم د لپاره چې ایمان لري او درې محترمو کې تاسو وګورئ مخکینی کتابونه دیږي چې خلکو کمی تبدیلیاں کړي وي خلکو بکی د ځان نه کمی خبري شامل کړي وي او بیا هغه ته نوم د الله د کتاب ورکړي یكتبون الكتاب بأيديهم پخپل الله سنو باندې کتاب ولیکي ثم يقولون هذا من عند الله بيوي د الله تر طرف نه ده ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت ايديهم وويل لهم مما يكسبون د خلقو چې سمرزي وسيف خوا نو هغه د کتابونو کې لیکلو د الله هغه کتاب په خپل ځای باندې نو پاتې شوی هغه تورات او انجیل او زبور مخکینی کتابونه چې قرآن نه مخکې راغلي د هغه کتابونو بالکل الفاظ هم ختم شوی دا غي په معنا کې هم بالکل مکمل صفات تبدیل شوی یعنی دا د انسان د لاس جوړ کړی کتاب او د الله کتاب نه دا غي باوجود د دې نسبت کې دو الله تعالی ته او د آیات ساتي محترم کله چې انسان یو کتاب جوړي کله چې انسان یو قانون او نظام جوړي نو دا فطرتي خبره ده د دې انسان د چا سره محبت او مینه د چا سره بغض او عداوت چا سره دشمنی د وس لګیا ده د هغه ټولو خلاف قانون جدا جدا په مختلفو طریقو سره جوړي بل دا انسان د انسانیت ته ضرورتونو خبر نه ده دیو جن کلم چې انسان قانون جوړ کې دا بناقص شي اگر رب العالمین دی چې دغه ټول انسانانو باندې شفیق او مهربان دی او هغه د تمام انسانیت د ضرورتونو خبر دی دیو جن کم قانون چې رب العالمین راغله دی اکه هر انسان تخپل حق ملاو دی هغه کې د ټول انسانانو سره سلوک یو شان دی نن تاسو وګورئ دا زمون عدالتي نظام دی نن موږ محترمو د عبادتو تر حد پورې هغه د علماو سره پاتې دي خو نور نظام کې موږ مسلمانانو جوړ نه یو الله تعالی دې موږ رحم وکړي موږ وایو چې اسلام صرف د عبادتو پورې نوم دی موږ اسلام صرف محدود کړی دی د عبادتو تر حد پورې کله می خبره او فیصله رااله بیا به عدالت تزم په انګریزي نظام د لارډ میکالي په نظام باندې به فیصله کوم او کله خبر رااله د عبادت او به مسجد ته علماء ته راځم علم کې اسلام دا د ژوند په هر میدان کې ستاره رهنمایي کې دا عالمگیر دین دی دا کامل دین دی دا انسانیت ته هدایت او د رهنمایي د پاره راغلی دی مون اسلام دا محدود کو تر صرف د عبادت تر حد پورې ادي وجن عدالتونو کې دغه کتاب نشته نن تاسو وګورئ د عدالت تراشه د نن سبا چې کوم عدالت دی عدالت کې نظام پروت دی د انسان د لاس جوړ کړي نظام دی ادي وجن تور سره مالدار سره دغه رویه یو شان ده د غریب سره بل شان ده د ملک د صدر او وزیر اعظم سره یو شان ده د ملک د پبلک رعیت سره بل شان ده
د فیصله د غیر ملکی سره یو شان ده، د ملکی سره بل شان ده. تاسو وګورئ چې یو طاقت والا سړی راځي زما واست په ملک یو مسلمان قتل کوي، دا غي قاتل دی، زما واست حکم عدالتونه شپې هغه ته چټي ورکوي او خپل ملک امریکا ته رسوي. خو کله یو مظلوم سره دغه عدالت ته راغی بس مړه دی خو په ټول عمر جوړ شي، پیسې نه لري، د پیسې لاړو کیږي ردلتي. ولی دا د انسان د لاس جوړ کړی چیز دی. نن تاسو وګورئ چې کوم د عبادتو تر حد پورې دا د علماو په لاس کې الحمدلله. تاسو وګورئ د ټولو مسلمانانو سره د غریب مالدارا دا ټولو سره یو شان خبره روانه ده. تاسو وګورئ رمضان مبارک کې موږ سورو جنسو 1.5 روزي نشو یا یو کم 1.5 یا 1.5. اوس دغه د غریب مسلمان د لپاره هم 1.5 روزي دي، د مالدار د لپاره هم 1.5 روزي دي. 5 منځونه دي، دا د غریب او مالدار د لپاره یو شان دي. اوس کداغه نظام د عبادت عمر نه دي خلق واغستو نو بیا به مالدار ته وي چې لږ طاقت او قوت والا وي، اته به چې زمانه ته میاش کې یو 5 روزي نه سبس پوره ده، او غریب باندې به ورچول چې ته 5 کم از کم 55 روزي نشي. دا منځونه به ټول په غریبانو کمزورو باندې بار کړی وي، او دغه مالدارو ته پوره چټي ورکړي وي. طاقت والا خلکو د ملک صدر او وزیر اعظم تم د روزي چټي، د ملک نور وزیرانو تم د منځونو چټي، دا منځونه به صرف ما تابع کولای بس. او د اسلام دا مکمل دا که د عدالت خبره ده، عدالتي نظام دی، دا که د عباداتو خبره ده، دا که د اخلاقو خبره ده، دا که د معاشرت خبره ده، دا که د عقایدو خبره ده، ټول د یو شان، ټولو د پاره یو شان دي. دا د طاقتور او کمزوري د پاره یو شان دي، دا د غریب او مالدار د پاره د ټولو د پاره یو شان دي کې مساوات موجود دي. برحال عرض مې کوو محترمو چې قرآن مجید راغی هغه مخکینی چې کومې غلطیانې وي انسانانو په خپل لاسونو جوړ کړي سيزونه او دوی منسوب کړي الله ته ویل دا الله د طرف نه دي، نو قرآن راغی دا هغه سيزونه اصلاح وکړه. مثلا که تاسو وګورئ د الله رب العزت پیغمبران دي، دغه انبیو په باره کې دغه کتابونه څه نظریه لري. دا موجوده کتابونه چې انسانانو په لاسونو باندې جوړ کړل شوي دي دې موږ ته څه سبق راکوي. بعضې غلطیانې هغه چې د انسان عقل بالکل هغې منلو ته تیار نه وي. تاسو که وګورئ د نوح علیه السلام په باره کې تورات باب نمبر 9 آیت نمبر 20 پیدائش کې دی وایي نوح علیه السلام نعوذ بالله شراب وسکا حرام کار وکړو او د هغه شرابو د نشې د وجې نه نوح علیه السلام بربند شو. نعوذ بالله. دغه کتاب د لوط علیه السلام په باره کې تورات باب نمبر 19 آیات نمبر 31 یو درش او 38 پورې د لوط علیه السلام په باره کې د الله د هغه معصوم پیغمبر په باره کې کم دل ازار او خطرناک واقعه بیانې منګړه تفسیر دی. وایي د په قوم باندې عذاب راغی، د لوط علیه السلام په قوم باندې عذاب راغی، قوم ټول په ټوله هلاک شو چونکې بیبي یې هم کافر مشرک ده، د دې وجې نه هغه هم هلاکه شوه. د لوط علیه السلام په خپله یو غار کې پناه اخیستې ده، د ده سره د ده 2 لوریانې ورسره دي، یوه د مشره لور ده یوه کشره لور ده. مشرې لور کشرې ته وویله ویل ټول قوم هلاک شو، زمونږ مور هلاکه شوه، صرف زمونږ پلار پاتې دی او مونږ د خپل پلار ټولونه پاتې یو. ویل زمونږ د پلار د نسل د ختمېدو یره ده، د دې وجې نه بیګا ته پلار ته شراب ورکړه. نعوذ بالله. دی وایي بیګا ته پلار ته شراب ورکړه، مونږ ته دغه بایبل راښیي وایي پلار ته شراب ورکړه. لوط علیه السلام چې شراب وڅښه نشه شو، هغه نشه کې ورسره مشره لور راله هم بستره شو، زنا یې وکړه. نعوذ بالله. بیا بلې شپې ته ورته کشره لور راله، زنا یې وکړه. نعوذ بالله. د هغې نه دواړه حامله شي او مخکې نسل وپېژني. په ایمان ووایه دا یو شریف انسان ذهن دا منلی شي د نبی په باره کې د عام انسان په باره کې نه، او بیا د خپل لور سره نعوذ بالله غ زنا کوي، بدکاری کوي. دغه کتاب کې تاسو وګورئ 3 نمبر د داوود علیه السلام په باره کې سمویل باب نمبر 11 آیت نمبر 2 نه واخله تر 5 پورې د داوود علیه السلام چې هغه بشمار بیبیانې لرلې د هغې په باره کې څه وایي
وای دا د یو گاونډي په ښځه باندې عاشق شو، نعوذ بالله، او د هغې سره زنا وکړه. همدغه تورات مونږ ته څلورم نمبر د سلیمان علیه السلام سلاطین، تورات سلاطین باب نمبر 11 آیات نمبر 2 نواخله تر 6 پورې د مونږ ته راخی چې د باوجود درې چې د غنی بیبیانې موجود وي د په پردو زنانو باندې نعوذ بالله عاشق د مونږ ته ابراهیم علیه السلام په باره کې راخی چې نعوذ بالله ابراهیم علیه السلام د خپل نسبی خور سره نکاح کړی و. د مونږ ته یعقوب علیه السلام په باره کې تورات پیدائش باب نمبر 32 آیات نمبر 26 نواخله تر 30 پورې یو منګړت واقعه نقل کړي. یقینا دغه مسجد کې زما ضمیر هم نه برداشت کوي چې زغه بیان کما. دغه ما سره را سره دي دواړه، بایبل ما سره د اردو والا امر سره د تورات انجیل زبور ما سره د عربی والا امر سره دي. ما خپل کتلې دی علاوه وجه البصیرت د نسخو د اختلاف مطابق چې وګوري د یعقوب علیه السلام په باره کې یو منګړت واقعه بیانې. دی وی یعقوب علیه السلام د الله نه برکات وغوښته، الله د برکات ورکولو نه انکار وکړو. یعقوب علیہ السلام د الله سره کشتی او جګړه شروع کړه، نعوذ بالله. اخر کې زما ضمیر نه برداشت کوي، خو تاسو د صرف درخیم چې د کتابونو کې څومره تحریفات او غلطۍ شوي کله چې ورته الله تعالی انکار وکړو، نعوذ بالله. یعقوب علیہ السلام د الله سره په جګړه او کشتی باندې شو. اخر کې الله تعالی نعوذ بالله د شرمګاه انداز مخصوصا نه ونیو. الله ورته وی یعقوب پرېده وخلک به چې مسلمانانو خدای داده دومره یو ګنده خبرې موجود دي. دا د الله کتاب زه ومنم. دا د عیسی علیه السلام د بدکارو په ډله کې شماري. د انبیاء په باره کې هغه دلسوز دل ازار واقعات ما ته ذکر اعلان کی. زمونږ د مسلمانانو عقیده ده مونږ انبیاء کرام دا د نبوت ملاویدو نه مخکې او د نبوت ملاویدو نه وروسته د هر قسم وړو او لوی ګناهونو نه پاک دي. د ابراهیم علیه السلام په باره کې قرآن اعلان کوي ولقد آتینا ابراهیم رشده من قبل وکنا به عالمین. ابراهیم علیه السلام ته موږ د ده پیدایش نه مخکې رشد او هدایت ورکړو. او محترمو د انبیاء کرام په باره کې زموږ د اهل سنت مسلمانانو عقیده ده موږ وایو انبیاء کرام د لوی وړو هر قسمه ګناهونو نه پاک انبیاء. د ده باندې 40 غنټې د الله نگرانی او وجه دار محترمو چې نبی الله دنیا ته روحاني معالج را لېږي چې د بندګانو کم روحاني امراض او مرزونه چې دي د هغې دپاره د ډاکټر او طبیب وي چې د هغه مرزونو د انسانانو اصلاح وکړي، د هغې علاج وکړي. خو اوس کله تاسو وګورئ یو ډاکټر صاحب دی راغی زموږ علاقې لطیف آباد ته، دلته بورډ ولګو چې د کینسر سپیشلیست ډاکټر راغلی دی هغه علاج کوي. د بلانکي ملک کې دومره ډیوټي کړې ده، دومره کار یې کړی دی، دومره تجربه ده 80 کاله او 100 کاله. خو اوس که تاسو وګورئ په خپله دغه ډاکټر صاحب د کینسر په مرض کې اخته یي دته به څوک ورنشي. دته به وایي ډاکټر صاحب د الله بنده اول خو خپل علاج وکړه کنه، اول خپل علاج وکړه هغې نه پس بیا د نورو علاج وکړي. ته څنګه د کینسر سپیشلیست یې چې د خپل ځان علاج نشې کولی. همدغسې نبي دا روحاني معالج دنیا ته راځي. اوس که نبي په خپله په روحاني بیماریانو امراضو کې اخته و مبتلا شو دی به د نورو انسانانو علاج بیا څه وکړي. او دویم نمبر محترمو د نبي انتخاب رب العالمین په خپله باندې کوي. د نبی انتخاب ته انسان نه کوي، دا بخپل نبی په خپل کسب سره نبی نه جوړیږي، په خپل مهنت سره نبی نه جوړیږي، بلکې د نبی انتخاب دا من جانب الرب دا د الله ته طرف نه کیږي. نبوت دا وهبي سیز دی، کسبي سیز نه دی. اوس کې یو انسان عقیده لري چې د الله یو نبی په خپل په ګناهونو کې اخته شو، نعوذ بالله، د دې مطلب دا شو چې د الله هغه انتخاب غلط و. ځکه سوال دا دی الله چې دغه انسان نبی جوړاوه
الله تر دې خبره علم وو کنو چې دا انسان په پریزه د رسالت سر ته ورسي د چې رقم سیز د بار لګم چې هغه د روحاني امراض او علاج وکړي د بندګانو د الله پیغام د انسانيت ته ورسي د دیو د بار عملی تفسیر او نمونه جوړ شي لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه الکتوی چې الله تر دې خبره علم نو چې دیو پریزه د رسالت سر ته ورسي الله تر دې خبره علم وو چې دیو خنمونه جوړ نشي الله تر دې خبره علم وو چې دیو پرایز د رسالت مخبولان دی ورنسي هغه کې به کمی کو تاهیانی وکي نو الله سره د علم نه دسی انسان به نبی ولې جوړو نبوت ولې ورکو او کته وی چې الله ته علم نور دې خبري نو دې سره زموږ علماوی جهل د باری تعالی لازم شو یعنی الله تعالی ته یو خبره علم نو دا خو شی عقیده ده زموږ مسلمانانو عقیده خدا نه چې الله تعالی یوی ذره علم ده 50,000 کال مخکې اوسس کې دون کې 50,000 کال رستا الله ته 50,000 کال مخکې راغی علم ده هغه نو سپټ نشته او دریم نمبر محترم کو تاسو وګورئ قرآن مجید کې چې څومره نصوص راغلي دي مَيُّطِعِ الرَّسُولَ فقد اطاع الله چا چې د نبی علیہ السلام اطاعت کو د الله اطاعت کو زبز اطیع الله او اطیع الرسول تاسو اطاعت کوئ د الله او د رسول څومره چې د نصوص راغلي دي د نبی د اتباع او د تابعداري دا ټول مطلق دي یعنی د نبی د ټولو افعال او اتباع مراد دغه نصوصو کې علما فرمایي چې د دې خبره ذکر نشته چې د نبی په دې کارونو پسې نعوذ بالله چې بد کارونه دي هغه پسې مزه دغه اتباع وکوي کم چې ښه کارونه دي هغه تاسو اتباع کوئ بلکې نبی داغه د هر کار داغه د تمام افعال او اتباع حکم دی مونږ کم چې شریعت زمونږ لپاره هغه شریعت ګرځول دی الله رب العزت اوس کې د نبی له دغه د یو نبی نه ګناه جایز وګڼي نو داغي مطلب دا شو چې امت چې الله رب العزت انسانانو ته ګناه حکم کوي علم کې دا کې دی نشي چې الله ته ګناه حکم کوي اوس کې د نبی نه ګناه کیږي دا بنده په دغه ګناه کې د هغه نبی اتباع کوي نو د ګناه د واجبولو د ګناه د وجوب عقیده لازم شو علم کې د سره باطل محترم نو بهر محترم زمون عقیده دا موږ تمام انبیاء کرام د نبوت نه مخکې او د نبوت ملاویدون رستا د هر قسم وړو لوی ګناهونو نه پاک دغه مخکینی کتابونو منګړت کسی دي چې د انبیاء په ذمه لګولې او دریم نمبر محترمو تاسو که وګورئ په هغه ادیانو مذاهبو کې دومره بګاړ پیدا شوی چې هغوی د اصول دین نه مکمل انکار کړی دیو د توحید عقیده چې دا زموږ د مسلمانانو د عقیدې بنیاد دی د ټولو نه د عقیدې اولنې جز اولنې بنیاد چې دا توحید دی د الله وحدانیت دی الله یو ګڼل دغه په ذات کې هغه سره څوک نه شریک کول دغه سره دغه په صفاتو کې څوک نه شریک کول دغه سره دغه په افعالو کې څوک نه شریک کول الله یو دی په اعتبار د ذات سره دغه سره څوک شریک نشته دغه په افعالو کې دغه سره څوک شریک نشته دغه په صفات خاصو کې دغه سره څوک شریک نشته دیو جن علما فرمای دغه سره دغه په ذات کې څوک شریک ګرځول دام شرک د انسان مشرک ګرځيږي د الله خاص صفات چې کوم د الله رب العزت مثلا مونږ الله رب العزت ته غیبانت چغه لګو الله رب العزت اوري مونږ د الله رب العزت نه مافوق الاسباب امداد غواړو الله رب العزت امداد کوي دغه ما فوق الاسباب د الله دغه یو صفت راغستل غیر الله ته ورکول چې غیر الله انسان ته یو نبی انسان ته شفا ورکول شي یو ولی انسان ته شفا ورکول شي یو نبی د انسان ما فوق الاسباب امداد کول شي یو ولی د انسان ما فوق الاسباب امداد کول شي دغه نظریه د شرک د محترم الله یو ګڼل قرآن مونږ ته دې حکم کوي لیکن مخکینی دینونه چې مونږ کاته مخکینی کتابونه چې مونږ کاته هندوان دغه خلق خو پرې دوی ځکه خو الهامي دینونه نه دي او که يهود ګوري وقالت اليهود عزير ابن الله د يهود عقیده او عزير د الله زوی دی دغه رنګي د نسوارا عقیده وقالت النسوارا د نسوارو د عیسایانو عقیده وا عیسی علیه السلام د الله زوی دی
بلکې د دیو عقیده وا التوحید فی التسلیس والتسلیس فی التوحید. دیو درې یو دی یو درې دی، توحید په تسلیس کې او تسلیس په توحید کې. روایت دو دي، یو روایت دار چې الله رب العزت بی بی مریم او عیسی علیہ السلام، یو روایت دار الله رب العزت عیسی علیہ السلام او روح القدس جبرئیل امین دا درې واړه یو ځای شوي دي او د خدایي نظام ته جوړ شوی دی. چلیږي نعوذ بالله. دغه تسلیس عقیده قرآن مجید دغه اصلاح وکړه ځای په ځای. قل هو الله احد، ته وایه پیغمبر اعلان وکړه چې الله یو دی، دغه سره هیڅ څوک شریک نشته دی. دغه سره دغه په ذات کې هم څوک شریک نشته دی، دغه سره دغه په صفاتو کې هم څوک شریک نشته دی، دغه سره دغه په افعالو کې هم څوک شریک نشته دی. الله الصمد بنیاز ذات، لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. د دیو دغه نظریاتو اصلاح وکړه. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا، دیوی رحمان اگر ځان د پر اولاد جوړ کړی دی، د رحمان د پر اولاد دی. لقد قرآن مجید فرمائی ذکر کوي د دیو دغه عقیده دومره خطرناک کړه که اسمان ټوټه ټوټه شي، زمکه سری شي، وتخر الجبال هدا، او غرونه ریزه ریزه شي، بیا هم دا کمی. ځکه دا خبره دومره خطرناک کړه که اسمان ټوټه ټوټه شي، د پاس نه راوځي، زمکه سری شي، غرونه ریزه ریزه شي، والوځي، بیا هم دا خبره کمه ده. د دیو دا خبره خطرناک کړه. قرآن مجید او فرمایل د دیو د هغه عقیدې اصلاح وکړه. انتهو خیر لکم، تاسو د خپل دې خبرې نه منع شئ چې رحمان د پر اولاد. متخذ الله صاحبة ولا ولدا، الله د بیبی نم پاک دی، الله د اولاد نم پاک دی. قرآن مجید دغه نظریه اصلاح د دیو د هغه عقایدو اصلاح وکړه. اوس که قرآن مجید نه راتلی، نبی علیہ السلام دنیا ته نه راتلی، دغه غلط عقاید به امت کې چلی دی. دغه يهود او نصاراو دغه نصاراو عقیده و دی ویل عیسی علیہ السلام نعوذ بالله لعنت شوی دی، مصلوب شوی دی، پانځه شوی دی. زمونږ عقیده و نه، الله رب د دې عقیده نظریه و زمونږ د طرف نه کفاره ادا کړی. اوس کړه قیامت پورې مونږ هر څه ګناه کوو، مونږ ته هیڅ نقصان نه رسیږي. قرآن مجید دا غیم رد وکویل نه. عیسی علیہ السلام الله ژوندی اسمان ته اوچت کړی دی. وَأَن لَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى، انسان تم خپل عمل بدله ملاویږي. یو انسان سره ایمان نشته، صحیح ایمانی مراد ده، د بل چا ایمان د ته پیدا نه رسي. کوپر یو سړی کړی دی، د کوپر اوس بل ته نقصان نه رسي، د کوپر سزا به د ته ملاویږي. وَأَلَّا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَى، قرآن مجید زې په زې راغوي د هغه عقیدې اصلاح وکړه. نو د دیو چې کوم هغه غلط عقاید نظریات قرآن مجید راغی، د هغه د دیو د هغه غلط عقاید نظریات اصلاح وکړه. او یاد ساتئ د تورات، انجیل، زبور مونږ دغه د الله کتابونه منو، یقینا منو. خو ها مونږ هغه یاد وساتئ د زمونږ عقیده ده، مونږ هغه تورات او انجیل زبور منو چې کوم د الله د طرف نه نازل شوي دي. نن چې انسانانو په خپل ګوتو باندې جوړ کړي دي او الله طرف ته منسوب کوي، دا قطعا د الله کتابونه نه منو. تورات هم حق د الله د طرف نه نازل شوی کتاب، انجیل هم حق د الله د طرف نه نازل شوی وو، زبور هم حق د الله د طرف نه نازل شوی وو. خو ها کوم چې د الله د طرف نه نازل شوی موږ په هغه باندې ایمان لرو. نن چې انسانانو په خپل ګوتو باندې جوړ کړي، قطعا په دې باندې ایمان نه لرو. دا د انسانانو افسانې دي. مثلا تاسو ته ما هغې یو جلک ووایو، دغه کتابونو کې دومره حد پورې منګړت واقعات دي، دومره خطرناکې خبرې دي پکې. او دویم که ته دغه مخکیني کتابونو موازنه وکړې، لږ وګورې د کتاب د الله دپاره الله مونږ ته پیمانه ډاډه کوي. د قرآن مجید مبارک رب العالمین فرمائی لو کان من عند غیر اللہ لوجدوا فی اختلافا کثیرا. مونږ چې کله تورات، انجیل، زبور وکتو، خپلو کې دومره اختلافات موجود
چې کله هغه کتابونه په خپل عیسائی مورخین لیکي وای د مختلفو علاقو نسخې موږ راجمع کړې د یو بل سره موکته اختلاف د عباراتو 10,000 ته ورسېدو یو بل مورخ لیکي دوی اختلاف د عباراتو 3 لک ته ورسېدو یو بل مورخ لیکي یو عیسائی مورخ دوی چې کله موږ د بایبل د نسخې د یو بل سره وکته موازنه وکړه اختلاف د عبارات 10 لک ته ورسېدو 10 لک او یو بل عیسائی مورخ چې کله خستله شو په دې شمار باندې اخره کې ولیکل اختلاف د عبارات ډیر زیات دی بس د شمار نه بهر اختلاف دغه عباراتو د الله د کتاب ته الله طرف ته منسوب کړي چې دا د الله کتاب دی به خپل کې سره دومره لوی اختلافات موجود دي قرآن مجید داغه مصلاح وکړه ویلنا چې کم دغه اختلافات لري دا د الله کتابونه نه دي قاعده او قانون دا دی لو کان من عند غیر الله کچرته دا کچرته کې قرآن مجید د غیر الله له طرف نه نازل وي لوجدوا فی اختلافا کثیرا خامخا په دې کې لوی اختلاف به منتشر وي ډیر زیات اختلاف به منتشر وي دیو جن موږ په چلن سره وایو قرآن د اول سورې فاتحه نه راواخله تر والناس پورې ټول قرآن مجید ولولا ان شاء الله کله بتا ته مضمون اختلاف نه ملاويږي ان شاء الله کله بتا ته د معنا اغه اختلاف نه ملاويږي کله بتا ته د عقیده نظریه اختلاف نه ملاويږي کله بتا ته د عمل اختلاف نه ملاويږي محترم نو موږ ته نظریه قرآن دغه او د یاد ساتي نن صرف قرآن مجید د چې د هر قسم اختلاف نه پاک دی مخکینی کتابونو په دغه اختلافاتو کې وردن نشوي ختم شوی دغه حیثیت او بل محترم قرآن مجید راغی کم مذهبی تعصب ته قرآن مجید دراتلو نه مخکې جوړ شوی د دین اسلام د نبی علیہ الصلوۃ والسلام دراتلو نه مخکې قومونو کې جوړ شوی دغه خاتمه وشو تاسو وګورئ اگر تعصب دې حد پورې رسیدلو يهود ویلا مونږ موسی علیہ الصلوۃ والسلام نبی منو د عیسی علیہ الصلوۃ والسلام نه انکار کوو نسوالا ویلا مونږ عیسی علیہ الصلوۃ والسلام منو موسی علیہ الصلوۃ والسلام نه منو هر یو قوم په خپل پیغمبر هغه صرف داغه د منلو تر حد پورې خبره کول عقیده لرل اخو د نور انبیو ته غلط چیزونه نسبت کول يهودو عیسی علیہ الصلوۃ والسلام مور باندې د بدکاری الزام لګول نعوذ بالله دغه نسوارو په موسی علیہ الصلوۃ والسلام مخکینه انبیو باندې الزامات لګول دیو جن قرآن مجید راغی قرآن مجید مونږ ته بنیاد راوړو كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله من په ټول انبیاء باندې ایمان لرو لا نفرق بین احد من رسله من د انبیاء په منځ کې تفریق قائل نه یو چیرې په دې نبی باندې ایمان راوړم په دې نبی باندې نه راوړم نه په سلسله د انبیاء کې کې انسان د ټول انبیاء مني د یو نبی نه انکار وکړي دا سړی کافر ګرځي په سلسله د کتابونو کې کې یو سړی ته یو کتاب ته انکار وکړي باغی ایمان نه لري دا سړی کافر ګرځي مسلمان نشي ګرځي ځکه لا نفرق بین احد من رسله قرآن دغه مذهبي تعصبات خاتمه وکړه او نن محترمو مونږ دا په پوره فخر سره وایو نن که مونږ د تورات انجیل زبور یا د مخکې یو نبی نوم پیژنو دا قرآن برکت دی نن که مونږ د تورات نوم پیژنو دا برکت د قرآن دی نن که انجیل نوم پیژنو برکت د قرآن دی نن که زبور نوم پیژنو برکت د قرآن دی نن که ابراهیم علیہ السلام او موسی علیہ السلام نوم پیژنو برکت د قرآن دی برکت د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی ورنه ته وګوره قرآن او نبی علیہ الصلوۃ والسلام په خپل احادیثو کې د کوم انبیو ذکر نه کړ دنیا ته ډیر انبیا راغلي نن د هغه انبیو د نوم پورې مونږ ناشنا یو نو به پیژنو د امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله دورو امام صاحب رحمه الله حج ته تللی دی هغه وخت کې را پیدل سفرونه وو په میاشتو باندې کوفه ته یو عیسائی راغی الته مسلمانان چیلنج ته لازم ما سره مناظره وکړي څوک د جواب نو یو معصوم را پاسېرو هغه جواب چیلنج قبول کول غازی د مناظره لپاره ورس کېدوي علماء منع کول صبر وکړه مناظره د هر چا کار نه دی
امام اعظم ابو حنیفه رحم الله حج ته تله د رابشي بیا په مناظره ور سره وکړو د ورته نه زره امام صاحب رحم الله شاګرد یم داغه په درسونو کې شریک شوی یم اول د دې زما سره خبره وکي ما دې پړ کی زمانه رسته به زمانه استاد سره خبره وکي مناظره میدان ولګېدو یو طرف ته د عیسائی مناظر ولال دی بل طرف ته د معصوم دی عوامو مجمع راغلي دي هغه عیسائی مناظر خلقو ته مخاطب شو خلقو ته وای هغه عوام ورته وی اتفاق خصيزي کې اختلاف خصيزي عوام ورته وی اتفاق خصيزي ورته وی تاسو دا غواړئ چې دنیا کې اتفاق راشي اختلاف ختم شي ورته ها موږ غواړو چې اختلاف ختم شي اتفاق دنیا کې راشي ورته وی راځي بیا ضروري ده چې اختلاف د کمزینه راغله دی هغه اختلاف ولا اسباب ختم کو اتفاق ولا اسباب خپل کو چې زمونږ په منځ کې اتفاق راشي به دیو مخاطب کړه ورته ویل ګوره عیسی علیہ السلام تاسو منای ویل او مونږ منو مونږ عیسایان امنو اتفاق ولا زید تاسو امنه مونږ منو مسلمانانو ورته ها مونږ منو لا نفرق بین احد من رسل مونږ تمام انبیاء باندې ایمان لرو په سلسله د دیوي کړي د په سلسله د انبیاء دیوي کړي نه مونږ انکار کو پرګنو ول زي عیسی علیہ السلام باندې اتفاق دی امنه به دیو مخاطب را ول تاسو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی منای ول او منوي ول مونږ نه منو اختلاف راغی پرېګ دی دا اگر معصوم ته متوجه شو چې څوک ورسره مناظره کوي ورته وی بچی ته عیسی علیہ السلام پیژنې توجه غواړم تاسو ورته وی بچی ته عیسی علیہ السلام پیژنې دیو ته کم عیسی اور ته عیسی علیہ السلام نه پیژنې دیو ته کم عیسی اگر مناظر عیسائی ورته وی ته عیسی علیہ السلام نه پیژنې او مناظره ده پر راغله دی ورته یار تر کومه څه خبره کله وضاحت ورته وکړه مسلسل غنټه پورې تقریبا خبره دی ته عیسی علیہ السلام پیژنې کومه څه اخیره کې هغه عیسائی مجبور شو هغه ورته ها هغه عیسی چې کوم ذکر تاسو قرآن کړه دې کوم ذکر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کړه دې ورته ها یاد وساته مونږ هغه عیسی علیہ السلام باندې ایمان لرو هغه پیژنم کوم ذکر چې قرآن کړه دې کوم ذکر چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کړه دې ها كتب عیسی علیہ السلام یادې د قرآن نه هټ کر ته محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه هټ کر بیا قطعا هغه عیسی علیہ السلام پیژنم مان نه ایمان په تاسو خبر پوه نه شوي دیکھو یہ قرآن پریږ دو کنه اختلاف راغله دی دیکھو یہ محمد رسول الله پریږ دو اختلاف راغله دی دلته الان کی کته قرآن لري کې محمد رسول الله د مين لري کې عیسی علیہ السلام نه پیژنم دا خو د انسانانو کتاب دی دا خو انسانانو په خپل لاسونو باندې لیکل دی دا خو سره الله کتاب نه منم دا خو ما ته عیسی علیہ السلام شرابي او نعوذ بالله دا خو ما ته عیسی علیہ السلام نعوذ بالله بدکارو زداد الله کتاب منم دیکھو انبیاء نعوذ بالله دروغ ویلا دا خوئی نعوذ بالله انبیاء شراب خورو نعوذ بالله زداد الله کتابو منما بغل محترم عرض میں کہو قرآن مجید راغه دا اغه مذهبي اختلافات په فیصله وکړه ختم کړه لا نفرق بین احد من رسل اوس قرآن منل دا ټول کتابونو باندې ایمان دی ولې فيها کتب قیمه قرآن مجید د مخکینه ټول کتابونو تعلیمات قرآن کې راغلي کم تعلیمات چې الله تر طرف نه نازل شوی قرآن مجید هغه صفا سوچا قائد نظریات تعلیمات راوغستا کم چې انسانانو په کې د ځان نه ملاوت کړي وغیرہ رد کو نن محترم ډیر خلک اغي دغه يهود او نصاراو نه دغه مغربي میډیا نه د متاثر اداره وحدت ادیان چغي لګي یار خو بس دا ټول د الله کتابونه دي د الله د طرف نه ولي سید الاسماني دین نه دي وزدا دومره د هغه مغربي میډیا نه دومره متاثر دي د هغه کفر نه دومره متاثر شوی چې دته وزدا سيزونه په نظر باندې نه راځي دته دا نه راځي چې د مخکې کتابونو په خپل اصلي شکل کې نه دي پاتې شوی ما ته دلته یو صحیح قرآن مجید کې راوړو ما ته قرآن نه دی کړم موتل او ول دا ستاسو کتاب وای چې د مخکې انبیاء حق عیسی علیہ السلام حق انجیل حق ما ورته د قرآن مجید دا یو آیات منی کړه نورم منی ما ته ما ورته ټول منی قرآن بیا ما ته دام وای کنه چې مخکینی کتابونو کې تحریف شوی دی وسنی چې کم کتابونه موجود دي لري انسانانو د لاسونو لیکل شوی دي د الله کتابونه نه دي
قطعا الله تعالی دې نسبت غلط ده. یكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. قرآن وی فويل لهم مما كتبت هلاکت دې دیو د پاره مما د اغسن كتبت چې دیو لیکلي دي وويل لهم مما يكسبون او هلاکت دې دیو د پاره د هغه چې دیو کسب کړي دي. قرآن خو وی تباہی او هلاکت دې دیو د پاره او تعالی الله کتاب ګرځي ظالما. ماوی ها اگر ټول هر څه پرې دوا تورات انجیل زبور دغه کتابونه د په عبرانی ژبه کې نازل شوی نن عبرانی ژبه راوړه. چا د اردو ترجمه کړی دي، چا د پښتو کړی دي، چا د فارسی کړی دي، چا د عربی کړی دي. نن هغه کتابونو ژبه نشته، اصلي ژبه کې نشته. دیو جن محترم یاد ساتي نن دغه نور خلقوم کوشش دی. اول نمبر دی وخت کې خلک یو نظریه مونږ ته اخر راخی، اگر نظریه مونږ ته دار راخی مونږ ته وای د قرآنی مجید الفاظ یو سړی ته ازدی او معنا ورته نه ازدا د اجر نه ملاویږي. او دا د نن سبانه وابیان غیر مقلدین چې ورته ماو تاوایو اهل حدیث ځانته وای. دا د خلکو سازش ته چې قوم په ذهنونو کې وراچي ورته وای چې معنا درته نه دی ازدا په الفاظو به سو کې دا خو ته رټ دی روز بل. ما ته یو کس ټلیفون نکو، ما ته زمون په علاقه کې وابیان دي. هغه دا خبره کې ما ورته ملګریا چې د سړي په هوش او حواس کې دا خبره کړې ده کافر شوی دی په دې سره. د قرآن د الفاظو د څه تشبیه ورکول دا خطرناک خبره ده. د قرآن الفاظ چې یو سړي ته ازدی په معنا او مطلب باندې نه پوهیږي حدیثو کې راځي د تاجر ملاویږي صرف د هغې په تلاوت سره. یو سړي ته که مطلب او معنا ازدره د بیا تلاوت کې د ډبل اجر ملاویږي. خداره چې سړی په ځان پوهه کې خو ها د قرآن الفاظ پرې ښودل دا خطرناک جرم دی. او دویم یو بل سازش دی وختدار محترمو مونږ د الفاظو د قرآن نه د غافله کولو لپاره مخکینی کتابونو الفاظ ختم شوي دي. نن خو چاته نږدې نه دي د هغې حافظ نشته دی. بې څه کوي د قرآن مجید صرف لفظي ترجمه چاپ کړي تقسیمه دا نن سبا چې کوم انجیوز راغلي دي. دا ما تا ته دا خبره راخی ما تا ته وی الفاظ کې درته نه وي زده هیڅ خبره نشته. صرف د قرآن مجید د ترجمه وګوره په اردو پښتو پوهیږي دې باندې ځان پوهه کړه. دا زما او ستا خیرخوا قسم بالله نه دی. د قرآن تبلیغ نه کوي، دیر قرآن دشمن دی. قرآن الفاظ د مخ د ځمکې نه ختمول غواړي. او په دې کې ډېر خلک زمونږ د مسلمانانو نه شریک دي په دې سازش کې. مغربي انجیوز هم لګیا دي هغه څیز تقسیموي. ما سربره موجود دی پاکستان جماعت اسلامي هم لګیا دی هغه شی تقسیموي خلکو ته. د تفهیم القرآن اردو ترجمه شوی د الفاظ یې لرې کړي دي. ما سره به طور د ثبوت لایبرري کې پروت دی. هغه امت کې تقسیمیات وساتي. زمونږ د دیني مدرسو د تمام دا فتوا ده صرف د قرآن الفاظ دا شایع کول داغه د قرآن مجید معنا شایع کول الفاظ لري کول د بدترین ګناه ده. دا خطرناک سازش کې شریک کېدل دي کوم چې يهود او نصارا شروع کړل دي. بل المحترم معرض کوو قرآن مجید د هغه مسلکی تعصبات ختم کړه موتا ته تعلیم راکړو. ول ټول آسمانی کتابونه حق دي خو دی وخت کې صرف قرآن مجید دین شریعت دین اسلام په دې ټولو کې مخکینی دینونو مخکینی کتابونه راغلي دي په حق کتب قیمه. اوس اسلام منل دا د نجات ذریعہ ده. په یو بل دین پسې دی وخت کې اسلام منل دا د عیسی علیه السلام راوړل شریعت منل دي، دا د موسی علیه السلام راوړل شریعت منل دي، دا د ابراهیم علیه السلام راوړل شریعت منل دي، دا د ټولو انبیو باندې چې کوم دین نازل شوی دا هغه دینونه ټول منل. قرآن منل مخکینی تمام آسمانی کتابونه منل دي. د قرآن نه انکار کول دا د مخکینی تمام آسمانی کتابونو نه انکار دی. د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه انکار دا د تمام انبیو د سلسله نه انکار کول دي. بل محترم او یو بل لوی وجه دا ده چې انسانانو کې دومره اختلاف راغلی و. قرآن مجید د دین اسلام د نبی علیہ السلام دراتلو سره هغه اختلافات ختم شو. قرآن مجید ټولو ته دعوت ورکول راشي په قرآن باندې منګولې ولګوي، په اسلام باندې منګولې ولګوي، ټول یو دین یو امت او یو قوم جوړ شي. ما ته دې دعوت راکو نو د اسلام پر اتلو سره هغه اختلافات ختم شو. برحال محترمو
دا څو خبرې په دغه حواله سره مې وکړې ان شاء الله مزید یو بل جمعه په دغه موضوع باندې خبرې کوم الله دعا وکړي الله رب العزت موږ ته په دین اسلام باندې استقامت نصیب کړي الله د دین اسلام باندې مونږ قائم او دائم وسوا الله زموږ څومره مسلمانان اکه په پاکستان کې دي اکه په نورو مغربي ملکونو کې دي الله د ټولو د ایمان حفاظت فرمایي پروردګار مونږ تر انبیاء کرامو د احترام توفیق راکړه الله د انبیاء کرامو د صحابه کرامو او د اولیاء امت پروردګار د غیر بی ادبی ګستاخی نه مونږ محفوظ وساته الله په دین اسلام باندې مونږ ته استقامت نصیب کړه نن چې څومره کفرونه دي الله دا ټول کفرونه مونږ محفوظ وساته څومره فتنې دي په هر شکل کې دي الله مونږ دا غیر محفوظ وساته الله د امت مسلمه عقاید او نظریات او حفاظت فرمایي الله مونږ د امت مسلمه د عقاید او نظریات او حفاظت د بار قبول کا پروردګار د دین اسلام دغه ګلشن د حفاظت د بار مونږ قبول کا پروردګار د امت مسلمه په حال باندې رحم وکا الله د امت مسلمه په حال رحم وکا الله څوک چې ستاره دین د پاره په کم شکل کې په کم جامه کې په کم ځکه کار کوي الله کامل امداد او نصرت وکړي الله کامل امداد او نصرت وکړي الله د مظلوم مسلمانانو په حال باندې رحم وکړي الله د مظلوم مسلمانانو په حال باندې رحم وکړي الله تمام دینی مدارس کامیاب کا الله دغه حفاظت فرمایي الله هر قسمه منسوبه بندیان کوي خلک دغه دینی مدارس د ختمولو لپاره دغه خلاف څه قسمه سازشونه کوي الله ټول منسوبه ټول سازشونه ناکام کا الله هدایت ورته وکړي د فتنهګرو ته الله که هدایت نصیب کړي پروردګار دغه خلکو باندې دیو منسوبه ورولټه الله کم دماغ کم مازغه چې زمونږ د دینی مدارس ور ختمولو لپاره سوچونه کوي الله غ دماغ او مازغه ته کینسر ولګو الله کم قدمونه کم لاسونه چې زمونږ دینی مدرسو تر مخکې کیږي الله هغه لاسونه خپل ورته شل کړ الله کم زړونه چې زمونږ د دینی مدارسو خلاف په سوچ کې اختری منسوبې جوړي الله هغه زړونو ته اټه کوکا الله د پوره دنیا لپاره عبرت وګرځو چې اند څوک دینی مدرسو ته لاس ور مخ کې نه کی الله زمونږ د دینی مدرسې چې زمونږ سره دلته علما طلبه دي ردي الله د دې حفاظت فرمایي الله دا زې کامیاب کا د دین چینی ته رواني کا الله ټول ضرورت خپل غیب او خزانو نه پوره کا الله څومره خلک د زمونږ دغه طلباو هغه پروردګار خدمت کوي مالی جانی پروردګار د خپل شي نشان مطابق اجر ورته ورکړه د دنیا آخرت د مشکلاتو د مصیبتونو پریشانونو محفوظ وساته الله مونږ ته په دین اسلام باندې استقامت نصیب کړه اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه